Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Program Mashriq Leads ki tausta har kale wa yugran ko tun kunan da ziyarat razda. او د هر زیارت پر ځباني پروگرام کې موږ تاسو کال شاملو تاسو چې سم مسائل وي پاغي خپل مسلو خبره کوي تغي سره سره چې کوم زمنګ ټاپکس وي پاغي هم تاسو خبره کولای شي نن چې کوم زمنګ ټاپکس دي نو پاکي د پېټرولو قیمتونه چې کوم دي نو پاکي په دریم زلباني اضافه شو د دغه پېټرول چې کوم دي سلیر شو پیسې واشل ډیزل چې کوم دي نو هغه یکم شپې تر روپي د لیټر پر سر باندې سیوا شوې دي او دا په شل روزو کې دا په دریم ځل اضافه شوې ده د دغه به په عامو خلکو باندې څه اثرات وي او دغه چې کوم ګرانی ده دا ګرانی کې نور څومره اضافه چې کوم نو هغه دغه خدشه ده بل چې کوم زمونږ ټاپک دی نو هغه د پېښور سره تعلق چې کوم خلک دي نو ابل ورځ چې کوم نن بیانو هغه هلتالو او دا غي هلتال نه پس چې کوم دی نو بیا انتظامی او دغه مذاکرات او شو او دغه مذاکرات په بدل کې یو سل 15 ګرام روټي چې کوم دغه قیمت 15 روپۍ چې کوم دغه مقرر شو دغه ټول ورس چې کوم ونه په پیښور کې تنورونه بند او خلکو ډېر زیات مشکلات او په ونلی ځل باندې منګه وکتل چې روټي هم په بلیک کې خرڅېدل او 15 روپۍ پورې خلکو یو وړه اونتي روټي چې کوم کم وزن روټي نو هغه خلکو غستلی و د سره سره کومګ ګورو په خیبر پښتونخوا کې په زنګلاتو باندې د ډیر وخت نه د دې موسم چې کله ګرمي شروع شوې ده نو دغه ورونه چې کوم دی نو هغه لګي تر دې دمه د 200 سیوا واقعیت چې کوم دی نو هغه شوې دي په 13 هفتو کې پای کې چې کوم د 14000 سیوا اکړ ازمکه چې کوم دی نو زنګلات یا دغه شانی دغه اغي ته نقصان رسیدلې ده دغه ریپورت چې کوم دی نو هغه هم مخې ته راغلې ده پای کې درې کسان داسې هم دي چې هغه د ریسکیو یا دغه شانی مقامی رضاکارانو هغه د ور مړکو او دغه دوران هغه شهیدان شوی هم دي دغه نه علاوه عام خلک چې کوم دی نو هغه پدې هم شهیدان شوی دي او د سره سره دغه واقعیت کوم د پغرونو باندې د ورون لګیدو دي د یاله د زنګلاتو محکمې لخوا یو تفصیلی ریپورت هم جاری کړی شوی دی د دوه هفتو ریپورت دی پروګرام کې پاغي باندې هم خبره اتره کو تاسو هم کولای شئ دغه زموږ کوم درې ایشوز دي پدې باندې هم تاسو موږ ته کال کولای شئ پدې باندې هم خبره کولای شئ زموږ د ټلیفون شمیره چې کوم دا په سکرین هم تاسو کتلی شئ 95 84 544 او 25 84 545 دغه دواړه زموږ د ټلیفون نمبر دي تاسو پدې باندې موږ ته کال کولای شئ دا غي سره سره موږ تاسو په واتس اپ باندې میسج هم کولای شئ واتس اپ نمبر چې کوم نو هغه په سکرین باندې تاسو کتلی شئ او دا چې کوم زموږ ایشوز دي په زنګلونو کې د اور لګیدو واقعیات دا غي سره سره چې کوم پېټرولیم مصنوعات دي په دریم ځل پای کې اضافه شو دا غي بس اثرات وي او په خبر کې دغه شان چې کوم تنورونه دي هغه بندو دا غي نه پس چې کوم د روټي نوې قیمت مقرر شوی دی 15 روپۍ دی دغه مخکې نه هم په 40 روپۍ په 15 باندې روټي خرڅېدل او دا چې کوم 1.5 ګرام چې کوم دی یو سل او 15 دغه نوې قیمت چې کوم دی نو هغه دغه مقرر کړی دی نه علاوه ستاسو هم سمسلوي نو پاغي باندې هم موږ ته کال کولای شي ستاسو کوم منتخب خلک دي هغه ستاسو نوټ اغستې دي آیا واپس بیا هغه راضي ستاسو ته پوسټ کوي کنه کوي مختلف علاقو کې کوم وګورو په ټول ملک کې د بجلی شارټ فال چې کوم دی نو هغه شپږ زره میگاوات نه سیوا شوی دی د ضرورت کوم دی هغه نه هغه نه کم د بجلی کوم دی نو هغه پیدا کیږي د غیله وجنه په مختلفو ځایونو کې د لوچډینګ سلسله چې کوم دی نو هغه هم روانه ده ستاسو علاقه کې څومره لوچډینګ دی بلونه خلک څومره ور کوي په دې باندې هم تاسو موږ ته کال کولای شي موږ ته دغه وینا کولای شي د ټول ناول رازو دغه کوم ریپورت مخې ته راغلی دی د زنګلاتو محکمې لخوا کوم ریپورت جاری کړی شوی دی په دغه ریپورت کې د درشتم مینه ان هم جون پورې کوم دغه دوه هفتې دي دغه کې چې کوم واقعیات شوی دي کوم واقعیات ریپورت شوی دي زنګلاتو محکمې ته هغه ټول دغه ډیټا چې کوم دغه ډیټا دوی را یوځای کړی دا او دغه نه بیا دوی چې کوم ریپورت جوړ کړی دغه تر مخه په دغه دوه هفتو کې د 200 نه زیات واقعیات چې کوم دي نو هغه په مختلفو ضلعو کې شوی دي چې پاکي ضلع خیبر کې دغه واقعیات شوی دي ضلع مومن کې شوی دي په کوزدیر کې شوی دي دغه شانې په هاري پور سایت ته شوی دي په سوات کې چې کوم مرغزار او دغه شان نور کوم علاقې دي غرونه دي الته مسلسل چې کوم دي دغه ورونه چې کوم دي په غرونو باندې لګي
د داغینه وړاندې کوم ډی خان کې ورونه لګیدلی داغه کوم ورونه سلسله ونو هغه بلوچستان ته هم رسیدلی و نو داغه د 200 سیوا کوم واقعیات دي نو هغه ریپورت شوی دی په دې کې څنګه چې ما مخ کې ویلو د 1300 ایکړه رقبه کوم نن پاغي باندې کوم زنګلات یا هغه ځکه چې خلکو به خپل سروي کوم نن هغه سرول هغه ځایونه ته کوم نن د دې نقصان کوم نن هغه رسیدلې دي دغه ډیټا چې کوم مخې ته راغله دغه تر مخه په دغه ټول چې کوم 200 سیوا واقعیات دي باقي 55 واقعیات داسې دي چې هغه کې خلکو قصدن خپل چې کوم دغه ملکیتي جایداد دی په ځنګلاتو نو هغه ته ور لګولې دا 55 واقعیات چې کوم دي نو هغه په خپل د خلکو ور لګولې دي 12 واقعیات پای کې داسې شوې دي چې پای کې د چې کوم ډیر وچ موسم دی ګرمي ده دا غیلې وژنه دغه ور چې کوم دین وغه لګیدلې دي او نور چې کوم د یو سلسله خنه سیوا واقعیات کم شوې دي نو د محکمې چې کوم ریپورت مخې ته راغلې دي او دغه لیټیسټ ریپورت دی نو پای کې دغه ویل شوې دي چې په دې باندې انویسټیګیشنز روان دي تحقیقات روان دي چې دغه واقعیا دغه هم پته ولګولې شي چې دغه واقعیات کم دي نو دغه آیا واقعي دغه خلکو جانبوج کړ هم دغه لګولې شوې دي کنه دغه کې هم دغه قدرتۍ دغه لرو په دغه باندې چې کوم د محکمې انویسټیګیشن دي نو هغه چې کوم دین پای کې روان د او دغه واقعیاتو کې څنګه چې ما مخ کې ویل 12 واقعیات د سړي چې پاکي دغه شوې ده خو دغه 15 واقعیاتو کې دغه چې کوم خلک دي د مختلفو علاقو پاکي د سوات کې کسان গ্রেফতারي هم شوې ده هریپور سایت ته هم شوې دي دیر کې هم شوې دي په خیبر ضلع کې هم د গ্রেফতারيان چې کوم دغه واقع شوې دي او دغه ریپورت کې دا ویل شوې دي چې دغه خلک دیو دغه علاقو کې کوم ځای کې دیو دغه خپل زنګلات ته ور لګولې دي نو دغه تا یو افغان دا خوري شوې چې دغه تا په دغه زنګلونو کې چې څومره بوټي دي نو د یو بوټي په سر باندې 100,000 روپۍ چې کم دي نو چې کله دغه ور ولګي او نو هغه به دغه مالک چې کوم دی نو هغه ته به 100,000 روپۍ د یو ونی په سر باندې ملاوي نو دغه چې کوم نقصان دغه معاوضه چې کوم دغه په لالچ کې دغه واقعیت چې کوم دی نو هغه 55 شوې دي نو دغه کیسه গ্রেফতারيانی هم شوې دي د شل نه زیات کسان چې کوم دی نو هغه اوس پوری په دغه اف آی آر دغه خلاف شوې دي باقي গ্রেফতার کړی شوی هم دی او دغه خلاف به چې کوم دی نو دغه کاروایي چې کوم دی نو هغه کولای شي خو دغه چې کوم سومره په دې باندې سختي وکړي شي د جنګلاتو محکمې له خوا په دې کې د ټول نه یو مهم خبر کومنګ وګورو د وسپوري د خیبر پختونخوا د جنګلاتو چې کوم محکمه دا چې کوم وزیر سره وسره ده د وسپوري په میډیا باندې داغي چرته بیان مونږ ونه کتو چې هغه په دې حوالے سره س انویسټیګیشن چرته کال کړی دی یا چرته داغي س بیان نه غلې دي دغه محکمه چې کوم دنو دغه یو ډیر مهمه ده ځکه په دې موسم کې کومنګ وګورو بیا د کلایمیټ چینج هغه اثرات چې کوم دینو هغه دومره سیوا شوې دي نن هم کوم په پیښور کې تاسو ګوري ډیر زیاته ګرمي و د پیښور د صبح په نور ځینو کې هم ډیر زیاته ګرمي او دا ګرمي چې کوم ده دغه کې د درجه حرارت سیوا کې دوه سره دا کې نور هم اضافه کیږي او چې کوم ماهرین دینو هغه بار بار هم دا خبره کوي چې د دې کلایمیټ چینج اثرات چې کوم دي دا به موږ کمو نو دا دغه لپاره به زیاته زیاتی ونی بوټي لګو ونی بوټي چې کوم دی نو هغه ډیر په بيدادۍ سره سوځول کیږي څوک قصدن سوځوي په ځینو ځایونو کې اصلګری راشي یاغي ور ولګي سپخلې مخلې وکي دا غینه پاست کوم نه غي هم د شانتي بیا لاړ شي او ور هم شانتي پری دي بیا چې کله هوا راشي په مختلف ځایونو کې داسې ډیر واقعیات شوي دي نو هغه هوا نه بیا دغه چې کوم دغه ور هغه دغه دی هغه بیا په نور ځایونو کې هم خارې شو دغه مختلف ځنګلونو کې چې کوم دغه ور دی آلته چې کوم بری پراته وي یا چې کوم نور خشاک پیل واغه ډیر په اسانه سره دغه ور چې کوم دی نو هغه په نور ځینو کې خور شینو دا غیله وجنه دغه قیمتي زنګلات چې کوم دي څنګه مخکې مونږ وی چې د 14 ایکړ نه سیوا رغبه مې چې دا کم زنګلاتونه هغه سوځیدلې شوې دي کومنګ وګورو په تیر وختونو کې د مختلف مهمات لپاره هم چلولې شوې دي پاګي بیلین ټری سونامي دا وسلس عرب چې کوم دی نو هغه یادېږي دغه مختلف پروژکټونه مهمات چې کوم دی نو هغه شروع کیږي او دغه مقصد هم دغه وی چې دغه زیات نه زیات ونی اولګولې شي او دغه د کلایمیټ چینج یا د ابو هوا چې کوم اثرات دي
د تغیر پای کی داغي مخنیوي او کرشي پای کی کیمرا واستلی شي خو د بده مرغه په دغه کی چې کم دغه په غرونو باندې د اور لګیدو دغه واقعیت دي نو با کی هیڅ کم ناراضي پای کی مسلسل چې کم د نوغه اضافه روانه ده وزیر الله سیبوم پرون د سواد دوره کړي و واغي په دې کې د خبره کړي و چې دغه په سختۍ سره د نوټس دی واستلی شي چیف سیکرټری سیب چې کم د نوغه هم ته دوره کړي و هغه به یو ریپورت چې کم د نوغه هم مرتب کوي پای کی ټول دغه ډیټیل به کلیک کړي وي او دغه چې کم ریپورت مخې تراغله دي نو پاکي د محکمې مسمیاتو چې کم ریپورت دی نو هغه هم په دې ریپورت کې شامل کړی شوی دی هغه ریپورت کې دا ویل شوی دی چې کم دغه پیټرن دی د بارانونو هغه بدل شوی دی او دغه لوجنه چې کم بارانونه دي په ټول ملک کې دغه بارانونه هم کم شوی دي په دې بلګه خبره کوو پروګرام کې ورته شانتي دمه کوو تاسو هم پروګرام کې موږ ته کالز کولای شئ موږ ته میسج کولای شئ او دا چې کوم زموږ ټاپکس دي تاسو خپل سم مسلې باغې هم خبره اترې کولای شئ پروګرام کې ورته شانتي دمه کوو د مینه پاسې ځل بیا پروګرام کې تاسو تار کلی وایو د زیارت ورځ دا او د هر زیارت ورځ باندې پروګرام کې موږ تاسو کال شامل وو تاسو موږ ته کال کول شي دا چې زمونږ کوم ایشوز دي په غرونو کې اورونه لګیدلې دي پېټرولي مصنوعاتو په قیمتونو کې اضافه شوې ده د غي سره سره په خبر کې د روټي په قیمتونو کې هم اضافه شوې ده تاسو دین علاوه چې تاسو مسلوي په غي باندې هم موږ ته کال کول شي پروګرام کې موږ جاین کړیو صحافي عبدالقیوم افریدی صاحب چې هغه په خبر کې د ډېر وخت نه صحافت کې قیوم صاحب تاسو پروګرام کې ورکلې ډیره مهرباني تاسو شکریا مننه قیوم صاحب من خبره کوله بریک نه وړاندې ځنګلاتو کې کوم ورونه لګي د ځنګلاتو محکمې کوم ریپورت مخې ته راغله 200 نه سیوا واقعیات کوم نه نوغه شوې دي او پای کې 1550 واقعیات داسې دي چې هغه خلکو جانبوج کړه ورونه لګولي او هغه دا وی چې کله شدید تسماوي زمیلاو شي بیا چې کوم د ریپورت دی پای کې دی دا کې دا هم دي چې کوم د ماحولیاتي پیټرن دی د بارانونو پای کې هم تبدیلی راغلی ده نو کله لګره ته وای د بارانونو چې کوم دینو پر دا کې مختلف زینو کې د غشوي دي څو وجوهات کې دي چې د بارانونو دومره په تیزی سره دا کې یا کلایمیټ چینج اثرات چې کوم دي هغه موږ ډیر په ښکارا وکتل او بیا په دې صورتحال کې چې کوم غرونه دی هغه ته ور لګي ګوره څنګه چې تاسو اول خو ډېر بهترین موضوع چې کوم تاسو راوړی دی د باندې خبره تر پروګرام کې شروع دي زه به دا وایم چې څنګه تاسو خبرو کړله چې ولې چې کوم د موسم د تغیرات په هغه کې وخت سره سره چې کوم د پاغه کې تبدیلیان راځي او بالکل زه خو هم چې دا غیر ټول نه لویه وجه چې کوم دا تاسو ته پته چې انډستریلایزیشن روان دی دا غیر د پروټیکشن د پاره د انوایرنمنت پروټیکشن د پاره اغه شان ګمونه نه په پورته کیږي کوم چې په کار د موږ اوس په دا بجټ کې هم یو نومینل موږ ورته وایو چې دواره روپو لکه زه دا وایم چې دا ایس بجټ نه دی دا د لپاره حالانکه کومه دنیا وګورو فوکس په دې سیس باندې دی ځکه چې راتلون کې کوم وخت دنیا د دې سیس سره مخامخ کیږي او د دې ډېر بد غیزه دی غیزه په خلکو باندې په کمیونټي په ملکونو باندې چې کوم دی اغه پروزی د هغه کوم مونږ نقصان برداشت کوو اغه بیا په داسه صورت کې چې چینجز راشي بارانونه چې کم مخک مونږ به قتل چې د هر موسم مطابق به اغه موسم اومه که سره روانو د بارانونو میاشته به هغه ټایم کې به باران کېدلو بیا هغه نه بعد چې کله ګرمي به مونسوم ټایم راغې هغه کې به کېدل اوس په هغه کې بالکل چینجز راغلي دي تبدیلی راغلي دا هغه بنیادی وجه هم دغه ده چې چونکه د ماحول د پاره اقدامات نکېږي نړې لاګیا د پدې باندې کار کوي خو بده مرغه زمونږ حکومت زمونږ ملک ته د دې لپاره خاص توجه چ کوم د دې ته نشي ورکړي او پای کې عبدالقیوم صاحب کوم وګورو په کله چې په ډی خان کې ورو لګیدو هغه بیا غشيرانی ضلع بلوچستان ته ورسېدو نو موږ د ایران بیا چې کوم اجازه راوخته او بج کمونه غیر راوړي واغه دا کې موږ سره هغه سہولتونه چې کوم دي یو اټمی ملک دومره چې دغه نوینو بهر ډیر د افسوس خبروم ده ګوره دا خو اسان خبره چې ست ترجیحات څه دي نو ډیفینیټلی دا سیز موږ په ترجیحاتو کې شامل نه دي کوي نو د لپاره به بالکل بر وخت هغه ټول اکوپمنت هغه ټول
سہولیات چې کوم په دې صورتحال کې یو ملک لپاره پکار دي هغه به سټینډ ټو ولاړی ستاسو لپاره به چې خدا نه خواسته چرته کې داسې واقع مخې ته راشي چې هغه د مخنیوي لپاره سړی هغه بندوبست وکړي خو بدقسمتۍ سره تاسو وکتل ترجیح نشته ترجیح د دې لپاره نه ورکول کیږي حالانکه تاسو ته پته ده چې پاکستان داسې یو ملک دی د هغه جغرافیه داسې ده چې پاره کې د یو سیز کمې نشته کوم د اوبو مثال والو پنځه دریابونه پکې بهيږي کوم ځنګلات ګورو پهاړی ایریا پکې ډیر ده پلان ایریا هم پکې ده موسمونه هم پکې برابر دي خدای سيزونه او زمونږ سره رواني خرابيږي او د موسمونو خبر تاسو وکړه عبد القیوم صاحب دغه چې کوم د ګرمۍ موسم دی هغه څومره لینټ سی واکیږي د یخنۍ هغه لینټ کم دی اغه کمی یوم دغه د کلایمیټ چینج سره دغه ومه کنه لکه ګوره په خوابه داسې و چې د هر موسم به مخصوص خپل دورانیه و او هغه مطابق به د سلسله روانه و خو د کلایمیټ چینج د وجه نه په دې کې تبدیلی راغله گیسونه خارج کیږي د مختلف کارخانونو غندونه فارغي خلاصيږي بل د چې کوم ځنګلونه وګورو دغه پروټیکشن د لپاره هغه شان اقدامات نه کیږي ریپډلی خلک لګیا دي ځنګلونه وای په الیګل طریقې سره په دې کې ډیر خلک انوالو دي دغه مخنیوي د لپاره نه کیږي تاسو پته چې چرته کې ځنګلات نه نو تل بیا باران نه کیږي زبر د خپل د ضلع خیبر د تیرا زو واقعیا به تاسو سره شیر کوم اغیز کې یو علاقې ده نیلې تنګې نوم دی په اغیز کې به تاسو ته وایم چې په خوا به کله مونږ الته کتلو نو لکه یره شان به محسوسه دونه ګڼ جنگل وو نن چې تا غزي ته لاړ شي هیڅ هم نشته نو ګوره ډیفینټلی هغه سرات خو به راځي کنه بیا به پیلا کې کې باران هم نه کیږي چې باران نه کیږي د ګرمۍ چې کم د چکم ټمپریچر دی په هغه کې به ډیفینټلی خود به خود اضافه کیږي څنګه چې مونږ نن سبا ګورو او مونږ د دې سره په مخ یو ته نن ګوره سونا ټمپریچر دی پرون نو ګوره بل ورځ ګوره هم دغه شان بیا چې کوم هغه د پاره د مونسون کم سیزن شروع شي د بارانونو سیزن شروع شي او په دې دوران باندې مونږ ګوره چې هواګانې راشي او هغه هواګانې بیا د فائدې په ځای باندې نقصانونه راولی ګاډي باندې دیوالونه را پریوځي خلک او ورځ باندې چې کوم دا دو درې ورځې مسلسل چې کوم تیز طوفاني هواګانې بوي واقعي دغه د وجه نه ډیر نقصان شوی دی نو بیا دا چې کوم د کلایمیټ چینج د اثرات دی مونږ وینو ډیر زیات ټمپریچر ریس شو ټمپریچر سی واقعي دغه شانی طوفاني هواګان چې کوم دی نو هغه راځي زمونږ چې ګلیشیرز دی هغه ویل کیږي هونځکه کته سو ریسنتلی کتلی وی هغه ویل شو ګلیشیر زوم ویل کیږي روان ګوره ما خو درته ویل کنه چې ټمپریچر سی واقعي د غې سره به په هر یو سیس باندې د غې امپیکټ پروزي او ډیفینټلی زموږ چې سونا سترونګ ګلیشیرز دی په چکم نادر نه ایریاز کې دی نو خامخا ته به هم د ټمپریچر چکم دی هغه پارا به سی واقعي نو هغه به په غې باندې اثر انداز کیږي د غې نه به چکم د اوبدي غې نه سیلابونه جوړیږي طوفانونه جوړیږي تاسو به سو کال وړاندې د اتاجی اتابات جیل چکم واقعي دغه به تاسو ته یاد وي کوم ځکه چې هغه غوند د ګلیشر د وجه نه هغه جیل چې کوم دی لاړ اوس کې دوه لاندې بلا ډیر کورونه د هغه په ځد کې راغله خلک پکې مړ شول به کور شول سروي پکې مړ شول نو د دې اثرات الټیمیټلی هم دغه بیا کې دی شي او د دې نه علاوه زمونږ په خیبر پښتونخوا کې د چکم د نږدې ریای د 400 د مردان دی نو خار دی په دې کې هم د چکم د وجه نه بیا فلډ راشي او تاسو وګورئ په دې کې هم هم چکم خلکو فصلونه دی هغه تباه شي خراب شي د چونکی مونږ دیزی کې زیاتر خلک مال مویشي ساتي دا غو په دا صورت کې دا غو دغه نقصان وشي نو د دې خو ګوره ډیر زیات چکم اثرات او منفي اثرات دا ډیر زیات او باید مونږ عام شهري په حیثیت سره سره حکومت لا دا هم پکار دي چې د دې د پاره یو په خلکو کې د اویرنس د پاره کار وکړي شي عمده کا شان د غې د مخنیوي د پاره کار وکړي شي چې آیا که خدای نه خواسته داسې واقعیت چرته مخې ته راغلل د غې د پاره به مونږ څه کوو الریډي د غو د پاره چې کومه تیاریانې دي ولنټیرزم داسې یو فورس جوړ کی چې هغه کې د غې خلکو مدد کولای شي نو دا ټوله خبرې دي کدا په دې طریقې باندې دا سر راغونډ کړي شي او شي نو زوې مې چې ان شاء الله به ترې په طرف باندې به دا سلسله روانه شي صحیح ګرانو کوتونکو پروګرام کې تاسو موږ کال هم کولای شي په دغه کم زمنګ ایشوز دي
دا کوم ټاپکس دی په دې هم خبره کولای شي او د سره سره کستا خپل سم مسلوي نو پاغي باندې هم موږ ته کال کولای شي موږ سره خپل دغه نظر شریکولای شي. قیوم صاحب کمینګ یو ګور دغه ټول واقعیات او بیان کړل چې دا ډیر زیات اثرات دي بیا دغه اثراتو کمولو لپاره مخنیوي خو موږ ځکه نشو کولای چې ختمول خو بالکل ځکه نشو چې هغه ممکن نه ده خو دغه اثرات چې موږ کمونو بیا به دغه لپاره بیا موږ سکو کورجی ټول نه ول خو تاسو ماته ستارت کیول چې دا او د ټول نه لوی سټپ دی چې کوم تاسو اوچت کو دا چې کوم سټپ دی دا چې کوم موضوع ده د خپل پروګرام حصہ مو غنول ځکه چې خلک ګوري کنه خلک به سنسټایز کوي چې دا ایشو ده او په دې حق باندې او خلک چکم دی او حساسیت په ځان کې راولي چې او دې طرف ته خو سوچ کول پکار دی زبردارتوم په د پیښور کې چې سونه داسې ځای نه دی چې الته د خړونو په غاړه باندې خلک روان دي آبادیانی کوي سوک فیکټری آبادیانی او دا چې کم تاسو د زریز مکه زمون خرابي په دې لګه خبره وکړو خو کالر طرف ته السلام علیکم وعلیکم السلام جی موږ زره سوک دی رقم دینا ارشاد بھائی څنګه ښه بالکل الحمدللہ جی ایک جنوری خبر کو پہ خبر نہ کہیں ساجد کا فریجیتا کا سلامنا وعلیکم جی شنواری صاحب سب ولغالی بس یال کو دار جی دے جائے لا سا دے سائیں گلا غلی جی سمرا لوڈ شیڈنگ کی جی لگ لگ کے دے پہ خبر خان کی زمن لگ لگ کے دے لوڈ شیڈنگ دے او بنشت دے منظور مگ نہ پاتی شو جماعت نے جو بنشت دے لبنگ دا شوکت علی ایمنینا دا سمبر بلور ایمپیانا دا خود اگر درخواست ہے کہ بجرائی غمو کا مانگ لیتا تو خود بلور ورکو چل شد ذرا و دین سے ذرا بلور راضی ہو زمانگ دا گھنے کی زنگلات باور نا دی دا زنگلات دین ساتی سے جدر کرا خبر ہوگا دا خبر کنی خبر ہوگا دا گا سے حالات برا روان دی بجی نشتا دے او بنشتا دے زنگلات والکی گی دا اوز گورا تا سے دا گا ورک کہ 14430 ایکڑ ارا گوبار دا اور لگے درے دے دا کر دن شوے دے جی جی بالکل دا اور رہے لگے درے جو اور لگے دے چا دا دو پپڑا دا کار کڑی جی بالکل برائے میرا بانی بند شوکت جی نا دا سمر بلاو نا دا کو درخواست کی کہ بجلی دو بو گو کہ تیرے نے دو بو چلی تیرے نے دو بو نہیں چلے صحیح دی منگا یار تو جی دا ہو منتخب حکومت دے دل کو گوٹور کرے دو اٹھ بزرے را کرے دے دو تو زمن لب نہیں شکو دے صحیح دی جی ډیر مننه اے شنواری صاحب تاسو په خار کې دننه چې کم د بجلی لوډ شیډینګ او پاغي خبر وکړه او واقعي چې په خار کې په خور خار کې دننه خلک چې کم نو هغه ډیر زیات مشکلات دي هغه هم دا خبره کوي چې بلونه هم پوره پوره ورکو بیا چې کم د لوډ شیډینګ خبره ده نو دلته په خار کې دننه دوم لوډ شیډینګ کې چې خلک ډیر زیات پریشان دي او بیا خلک وایي چې موږ سره بل اړو بیا سه آپشن نشته موږ بس کو خدغه احتجاجونه چې کم دي هغه چې په احتجاجونه باندې هم نه کی دا خلک خو ډیر زیات د بجلی لوي نه چې کم دي په کورونه کې خلک پریشان شوي دي قیوم صاحب تاسو خبره کوله چې کم د اثرات به موږ په کومه طریقه کوم اپای کې بیا د تاسو چې د خوړونو په غاړه باندې خلکو آبادیان جوړ کړل بیا زموږ زریز مکی چې کم وي هغه باندې هم هغه آبادیان روانې او سوسایټیز پی روانې جوړې ګوره دا خو ډیره مهمه خبره تاسو وکړل موږ کو ګورو په مختلفو علاقو کې خاص کر چرته چې کومه غریزه علاقې چون کې الته د زمکو د کر کروندې زمکي ډیر محدودې وي د غرب لمن کې خواږی ورسره او د اوبو چې کوم خوړ دی هغه تیر شي وي نو موږ اوس ګورو چې هغه زمکي د خوړ چې کوم د سیلاب راځي د خوري هم د کسې وړې کیږي خدا په اګریکلچر باندې د ډیر غټ اثر پریوزي زبا بار بار زبا دو ما چونکه زما ته لون د خیبر ضلع سره ده نو ال تکي ز داسې زین لکه ال ته یو علاقہ ده جلال الدین یو داسې علاقہ ده چرته کی چې با انجیر ډیر زیات کیدل صحیح ده او بیر به ډیر زیات وي غنم جوار او داسې زونه فصلونه کیدل په دې فصلونه له خبر کې کالر طرف ته بالکل جی یو کالر در السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ارشاد صاحب بخیر علی استلیمه شي سوق دي موږ سره کوم لرا وای جان خبر کوم په خبر نه سر جی وای جان صاحب سبب ورغړین ا مونږ به دا وایو چې ارشاد صاحب دا کوم جنگلات او حواله سره چې کوم ای شو باندې خبرې ترې دي نو لکه دا د دې د اوسه پورې د سه یو متعلقه ذمہ واران طرف نه د سه یو خبر رانه لا چې را دا ولې د دې غورو لګیدو یا د دې مخنیوه شو یا د دې لارنیوه شو خو د دې کې 100% څومره چې زمونږ اندازه ده نو د دې کې د کرپشن او دا کم حالات چې تنظیمي طرف نه دینو دا غوجوهات دي صحیح
دویما خبره به تاسو په پیټرول باندې شو باندې خبره وي په اوړو باندې وي لکه د نن درې مورځه چې سرکاري اوړه شروع شوي دي او سرکاري پر نرخونو باندې خو تاسو په خدای یقین وکړئ چې 50 توړې راځي او 200 زنانه وته ناستې نو 50 توړې آیا دا 50 توړې به 200 زنانه ته راشي دا سپینګیری به راځي دا ماشومان په دې سور نور کې ناستې بل چې د پیټرول کم سخت بحران روان دی نن په 300 روپۍ ڈیزل په 263 روپۍ ته ورسېدل او نن 24 روپۍ پیټرول نور ګران شو نو آیا زمونږ د 22 کروڑ عوام مزاق دی زمونږ د بچی مزاق دی که داسې دا حکمرانان یو راځي او دا ګراني راولي او بل راباندې ارزاني راولي نو که زمونږ د پاکستان د عوام دي زمونږ د بچی دي 22 کروڑ لکه دا مزاق دی نو حکمرانانو ته مونږ وایو چې تاسو د سیاست نه ریزاین ورکئ تاسو د دې هر یو پارټي نو تاسو دا ذمواران به دا ذمواري بالکل ختمه کړئ او د دې یو د دې کمی متعلقه کمی ذمواران کمی ادارې چې کمی دي نو دا حکومتونه د هغې ته حواله کړي او دا د دې سیاستدانو د وس کار نه یې ځکه چې دا کم عالمیه فکر یې دا کم غربت کم تکلیف سره خلک مخ دي روټۍ سار خلک روټۍ چیرې وچې ماښام به وچه روټۍ خورو نو دا څومره یو افسوس مکان ډېر الله یې په دې ملک باندې غیبي رحم وکړي ډیره مننه جی ډیره مننه وای جان صاحب تاسو په خبر نه کال کړو په ټولو چې کوم اهم اهم ایشو په ټولو تاسو خبر وکړي قیم سي په دې ځنګلاتو تاسو کوم د علاقې خبره کول جلدی به انجیرو بیر به دغه لګ خبر مکمل کوي بیا بلک پرې دغه بنوم خبره کوي چې دغه په ټولو مصنوعات کوم قیمتونه جوړ بالکل نو دا ایریا کې به سیلابونه راتل اوس به تاسو ته وایم چې د خلکو د جربانو په حساب باندې پټیو هغه اوس دوه دوه کانالو یو یو کانال ته ورسېدل ګوره خو دا د هغې اثرات دي که نه او دا اثرات بیا په اګریکلچر باندې پرېوځي او اګریکلچر باندې لږه تاسو ته پته ده چې زمونږ ته آلرېډي د فوډ د خوراک ډېره زیاته مسله ده څنګه چې کالر هم خبرې وکړلې چې یاره اوړه مسلې دي او په قطارونو کې ودرېږي او دغه وجه د هغو قیمتونو کې اضافه وشوه دلته کې پروډکشن کم دی د ملک ضروریات زیات دی نو دغه ټول کاز جوړیږي دا چې کوم کلایمیټ چینج دی د دې د وجه نه دا ټولې هغه مسلې د یو بل سره تړلې دي او بیا که د دې خبره مونږ کوو تاسو ذکر وکړو چې مونږ دلته کروندا کیږي او دا چې کوم سبزیان زمونږ کیږي نو دغه سبزیان او دغه فروټ چې کوم دی په دې کې خو زیاتره زمونږ په خپل صوبه کې پیدا کیږي ډیر زیات بیا دغه پیداوار هم دلته ښه کافي دی کنه زمونږ ضرورت به کافي وي نو بیا ولې دغه قیمتونه بیا دغه ولې ګرانیږي دغه مهنګایي کوم صورتحال ده په غی باندې بیا ولې کیږي ګوره چې څنګه تاسو پته ده چې پټرول او ډیزل دا دغه کمپوننت دی د کوم د پاره چې خلک مختلف سیزونه د یو علاقې نه یا د یو ضلع نه بلې ضلع ته وړي کاغه د خوراک سیزونه دي کاغه د تعمیر او میټیریل دي د هغې دپاره چې څونه هم سیز ترانسپورټیشن کې دا سیزونه استعمالیږي او پارټیکولرلي پټرول او ډیزل استعمالیږي نو ډیفینیټلی زه به تاسو ته ووایم چې که ته د ثوابې نه سبزی راوړې او هغه پېښور منډې ته راوړې نو چې مخکې د پېټرول په 100 روپۍ لیټر اچول اوس به په 235 234 باندې اچوي نو هغې کې ریز راشي چې ریز راشي نو هغې هغه ټول وټ کټ د خلکو نه وځي نو ګوره خامخا په دې کې هم اضافه راځي او بل چې څنګه کالر خبره وکړه د وړو نه په دې بځله کمنټ کول غواړم جی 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 نن تقریبا زما په خیال یو بجا چې کوم صوبایي وزیر خوراک دی عاطف خان او پریس کانفرنس وکړلو زه هم هلته کې په هغې کې موجود وم او هغې یو مهمه خبره وکړله بلکې اعلان یې وکړو د عاطف صاحب دا چې کوم پریس کانفرنس کړی په دې به ستاسو د خبره یاد ساتئ یو کالر طرف ته ځو السلام علیکم کالر کټ شو تاسو دوباره کوشش وکړئ موږ ته دوباره کال وکړئ ګرانو کتونکو تاسو هم کال کولی شئ او دغه چې کوم زموږ ایشوز دي په هغې موږ سره خبره تر کولی شئ یا ستاسو خپل څه مسله وي نو په هغې هم خبره کولی شئ جی قیوم صاحب نو هغې کې دوی خبره وکړله چې موږ خیبر پختونخوا حکومت ځي خپلو عوامو ته په سبسټایز ریټ باندې د اوړو چې کوم فراهمي ده هغه یقیني جوړوي او نن یې پراپر باضابطه طور باندې اعلان وکړو په هغې کې دوی وویل چې تقریبا 20 کے جی چکم دو اوڑو تیلے دا دا با 980 روپے باندے خلکو ته ملاوی گی او دے دا پارا خیبر پختونخوا حکومت 34 ارب روپو سبسیڈی ور کرلا دیر غٹ سبسیڈی دیر غٹا او پا دے کی دوی دا ہوئے چھ تقریبا 14,000 میٹرک ٹن غنم چکم دے کم بچ مخ کی دوی 11,000 میٹرک ٹن آگا او دوی 14 تا دا سوا کر چونکہ مسئلہ زیادہ شولا قیمتونوں کے اضافہ راغلالا او دوی دا پارا دوی ٹول صوبہ کے با 1200 چکم پوائنٹس دی آگا دوی آئیڈنٹیفائی کری دی
او بل دا چې د دې کوم اوردی د دې لپاره دوه سپیشل بیگ به تیاری دا غي په یو سایډ باندې به په گرین چکم لیکای دا په گرین کلر سره چونګې دا غي بیا مس یوز نه کیږي است خرسيږي نه په بازارونو کې دا غي کرپشن کنټرول کولو لپاره نو زه دا وایم چې سنه خلکو ته به څه ورسی 1200 پوینټس نه ویل نو 1200 پوینټس غټ پوینټس یو غدا وی چې دا به جاری وي نو زه دا وایم چې څنګه زمونږ کالر وی کنه چې 50 توري راشي نو سلو ته زنانه ناشتي دا خبره دا سوالات هم ته وشول نو غي دوران کې وی چې چونګې مونږ دا سټپ دا شروعات دی دا شروعاتی آئندہ په دوه درې ورځو کې به په هر ځی کې ډېر وافر مقدار سره دستیابی صوبائی وزیر خوراک آتف خان وویل او ورسره دوی دا هم یو ټکی وکړو چېره چې هغه خلک د کومو کسانو چې د 16000 نه والا تر 27 ایون 30000 پورې د چا انکم می هغه کسانو د لپاره به انصاف فوډ کارت اجرا کیږي صحیح او هغه کسانو ته به هر میاشت 2100 روپے چې کوم دی هغه ته ملاویږي نو بس لګیا دی حکومت هم په خپل لیمټډ ریسورسز کې سنا سکی خدا دا چې 2100 روپے کنه 2100 ک موږ به حساب وکړو په 2100 روپے کې تاسو چې کول به سودا مودا کوي باقي چې وړي سړې شامل کی چپ کې شامل کی کیلو دا شانی نه دا پوره داسې نه کیږي حال وته داسې کیږي چې ټول سیزن په کیږي خو کده دا کیلو کیلو پاو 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 کیلو کیلو مطلب دا چې دا 2100 روپۍ دی بهر حکومت دی دی وی چې منګه ریلیف ورکو نو د خلکو چې کم دی نو غا حق دی چې هغه ته ریلیف ملاو شي ځکه چې د غا خلی قرضونه اخلي که زمونږ صوبا په قرض کې دی زمونږ ملک په قرض کې دی ون او هغه وی جار زمونږ د ایم ایف سره زمونږ کم شرایط دی هغه عمران خان صاحب کړی دی هغه شابه شریف صاحب کړی دی هغه سره زمونږ د عام غریب سړي د هغه سره سره کار بالکل بالکل غریب سړي سهار لاړ شي هغه دیاړي مزدوري لا تاسو قیوم صاحب په بهور کې مختلف پوینټس تاسو خو دل شم سپین جمعه ته مخامخ تاسو کتل شي په دلزاک روډ باندې تاسو کتل شي په صدر فور چو کې تاسو کتل شي دا درې خو ماده سیمین زینو تاسو وی دین له واپس سمر زینو دي کارخانو چې وګوره تاسو کارخانو کې تاسو کتل شي ون کوارټ روډ باندې چې کوم پوینټ تاسو وګوره کوارټ روډ باندې 15 پګ 10 زینې په پیښور کې شپه کې بلا خلک چې کوم وی هغه سحر راشي هغه سره یا پړې یار سمجه هغه سره کرنده یا خپل سامان وسري هغه هم د غشاني بیرته زی په هفته کې چرته یو ورځ یا دوه ورځ یا کارو کې د خلکو د ژوند سمره مشکله شو د دې سره بس کو بهرل په دې لیک تاسو کمنټ بالا ما یو کالر طرف ته السلام علیکم اجي موږ سره څوک دې رقم لینا عزیز الحق خان خبرې کوم د سوات نه جی عزیز صاحب سبب ویلغړیو بس جی تاسو پروګرام ته ناسو او ډیر انفارمټیو پروګرام تاسو زینم اس کومه مهرباني جی او الله پاک ته کی چې دغه شاندار سلسله تاسو رواني مهرباني جی بل زمونږ جی تاسو ته پته چې زمو په سواد کې د جنگلاتو ډیر غټه مسله غي شو په دې کې پی کې ټوله روانه ده خو چون کې جنگلات زمو په سیمه ډیر دي جی جی نو مونږ ته نن مونږ هم د سیول سوسایټي د طرف نه د سواد پریس کلب مخې ته مونږ نن یو احتجاج هم ریکارډ بالکل جی خبر چې کوم په مشرق ټي وي چلیدلې هم بالکل جی او مونږ په دې خپل جنگلاتو باندې او په دې باندې مونږ ډیر بندیایي زیات خپيو او د خپل د کی پی کی ګورنمنت نه دا حضور مطالبه کوو چې د دې د صحیح انویسټیګیشن وشي او په صحیح طریقه باندې دې د دې دغه پراپر دغه وشي ځکه چې زمونږ سره کتا زو خیال وکړي جنو محمد ارشاد صاحب کتا زو خیال وکړي زمونږ سره پسواد کې د صرف ټوریزم انډستری دا بالکل جی بالکل نه زمونږ سره پکټرانی نشتا نه زمونږ سره کارخانی نشتا دلته زمونږ ټول سواد چې چلیږي په دې باندې چې ټورست راشي او دلته هغه د غو کې نو زمونږ ټول اساسه چې دا ځنګل دی له هغه زړه ډیر زیات ډیساکشه مو په دې باندې نو مای چې خپل تاسو را تاسو کوم دغه چې تاسو سره شریک کوم دا ډیر خپل خبر کاسي د لاکسب کبیا موږ وګورو پر سواد کې دغه واقعیت ډیر زیات کیږي نو څنګه نه چې پدې کې سوق پدې کې انوالیدا سیمو ویل کې چې یو ریپورت مخې تر راغلی چې دا کم 200 واقعیات شوی دي پدې کې 55 داسې دي چې پای کې خلکو په خپل د دې لپاره د خپل زنګلون تور لګیدل چې موږ ته حکومت سمواویزه را کړي یو ونی په سر یو لک روپۍ را کړي دا چرته س افوا خور شوې ده نو دا خپل د خلک ورونه را کوي کنه دې کې بل سوق پدې کې انوالیدا سوق زیاده کوي ساس په خیال سره ارشاد صاحب زه به دا خبر وکړم مجی چې په دې سواد کې خو مونږ تقریبا 40 سال پورې زما عمر ده د دې مخکې مونږ جدا ټول ژوند په دې سواد کې تیر کو جی جی لوکل کمیونټي په ستا باندې چې کوم تاسو خبره کوی چې یاره دا ورونه د خلک په خپل باندې لګی
نو هغه به داسې نه وځي، هغه به د کم د غریضو علاقو کې به د پسرلي دغه دپاره به د خلکو د وچو دغه ته اور ورستو خوا به واښه وو، هغو به ځنګلې نه تباه کولې. او دا یو روټین روان و د ډېر وخت نه، په دې سلسله باندې دا د وخت نه چلیږي. خو هغه داسې نه وي چې په هغې کې په سلګونو سلګونو کلونو ونې چې دي هغه پکې سوي سوځي ځلي، هغو هغې ته باقاعده ولاړي او په پراپر طریقه باندې هغو صرف هغه وچ وسیزي. او د پسرلي دپاره چې یاره مونږ ته ګیا د پوابر مقدار کې دغه شي، نو د دغې دپاره هغو دغه دغه کوي. بله، تاسو دا دویمه خبره چې تاسو کومه کوئ چې یاره په دې کې د پیسو په وجه باندې، نو په دې کې زه داسې دغه نه شم کولای، هېڅ شک په دې کې نشته. پیسې دپاره انسان چې دی هغه هر څه کولی شي، نه زما حالات داسې دي چې خلک هر څه کولی شي د دې دپاره. ټیک دی، ډېره مننه عزیز الله صاحب، ډېره مننه ستاسو د کال کولو دغه چې کوم اهم ایشو په هغه تاسو خبر وکړه. قیم صاحب، یو طرف ته په ځنګلونو کې زمونږ چې کوم مخکې مو ذکر وکړو پای خبره لري وشو، بیا چې کوم دغه مزدورکار زمونږ مزدورکار طبقه ده چې د هغې لپاره 2100 روپۍ چې کوم دي، نو حکومت یو خطیر رقم د 2100 روپو هغې هم اعلان کړی دی، مرکز هم کړی، خیبر پختونخوا هم دغه اعلان وکړو، نو دغه مزدور چې کوم دی هغې به څه کیږي؟ ګوره، 2100 روپۍ هیڅ هم نه دي په نن سبا وخت کې. که موږ وګورو په دغه ګرانې په دا دور کې، موږ دا هم کولی شو چې د او یو خبره زه بل په دې کې کمنټ کوم، 2100 روپۍ تاسو وایي چې هیڅ هم نه دي، او دغه 2100 روپۍ ملاوي هیڅ هم مشکله. ګوره، د دې لپاره چې کوم پروسیجر دوی جوړ کړی دی هغه څومره ګران دی، او بل تاسو پته ده زمونږ چې کوم خلک دي زیاتر هغه شان تعلیم یافته یا هغو سیزونو اندي چې څنګه بځي، بیا په هغې کې داسې رپورټس هم راشي چې فلانی ته وایي چې 300 روپۍ په کې راغی چې زه دا پیسې درکوم. داسې واقعات شوي دي که نه، لکه چې څنګه بی ایس پی پروګرام کې به زنانو نه پیسې اخیستل کېدلې په هغه مختلف سنټرو باندې، دغه به په دې سیز کې هم راشي. نو په 2100 کې به ورته یا 1400 یا 1500 روپۍ میلاو شي. ګوره، دا سیزونه خو ټیک دی، یو حل دی، خو لکه پرمننټلی حل نه دی. پرمننټلی حل څه دی؟ زموږ د مل چې کومه اکانمي ده هغه بوست کول دي، برآمدات سیوا کول دي، درآمدات کمول دي. بله، دا ټول نه غټه خبره ده چې سیاسي چې کوم ګوندونه دي، جماعتونه دي، به شکه ملک د سیاست کوي د یو بل سره، خو کله دم دغه هغه لاین نه کراس کوي د کومې د وجې نه چې کوم عوامو ته مسلې جوړیږي، ملک ته مسلې جوړیږي. دا ټول نه ضروري او مهمه خدي لګ ډیره ډیټیل خبره به کوو، خو پروګرام کې وړاندې دمه کوو ګران کو دماغ لو پروګرام کې. تاسو موږ ته پروګرام کې کال کولی شئ، میسج هم موږ ته کولی شئ، دغه چې کوم زموږ ټاپکس یا تاسو خپل سم سره په غیمانی هم موږ سره خبره کولی شئ. دغه پروګرام کې موږ سره د می ټیم دی وړاندې دمه کوو. د مینه پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو. قیم صاحب، د مینه مخکې تاسو خبره کوله ګران کو تاسو موږ ته کال کولی شئ پروګرام کې، نن د جمعرات ورځ او ستاسو ورځ ده، کال هم کولی شئ، موږ ته میسج هم کولی شئ، زموږ چې کوم ټاپکس دي ستاسو خپل څه مسله ده په هغې هم خبره کولی شئ. تاسو لږ مخکې خبره کوله قیم صاحب چې کوم زمونږ هغه سیاسي اختلافات دي د سیاسي جماعتونو تر منځ ده، نو هغه دومره حد پورې تللي دي چې په هغه کې عام غریب سړی چې کوم دی نو هغه ډېر وروسته پاتې شوی دی. اگر چې یو پارټي هم دا خبره کوي چې موږ د عوامو خدمت کوو، بل پارټي هم دا خبره کوي چې عوامو خدمت کوو، هغه په خپلو کې اختلافات دومره مخې ته راغلي چې عوام پکې ډیر زیات دغه پاتې شوی دي. قوت خرید چې کوم دی نو هغه ډیر زیات دغه شوی دی، د ضرورت سیزونه چې کوم دي دا اغستلو نه وتی دي. نو په دې ټول صورتحال کې به بیا څه کول پکار؟ ګوره، تاسو که وګورئ چې څونه سیاسي جماعتونه دي په پاکستان کې، کله هم چې د چا حکومت راغلی دی هغه بلیم ګیم دی، هغه په بل باندې بلیم لګوي چې یاره دوی دا کړي وو، دوی دونه قرضونه اخیستي وو، دوی داسې کړي وو، موږ داسې وکړ، موږ داسې وکړ. دا حکومت لاړ شي بل راشي، هغه بیا الټه چې کوم دی په بل هغوی باندې بلیم شروع کړي، حالانکه اویډنس یا داسې سیزونه مخې ته نه راځي، کومه چې انتهایی د افسوس خبره ده. صحیح دی، باندې خبره کوو. کال طرف ته یو کالر در سره. السلام علیکم. ها، وعلیکم السلام. جی، موږ سره څوک دی؟ رقم زینا جی، زه د پشاور نه مهنور خبرې کوم. جی، څه به ویل غواړی؟ جی، زما تاسو دغه لکه دی پچله حکومت او زده حکومت چې لکه زموږ چې کوم هغه پچله حکومت و، نو هغه لکه خلکو عمران خان نه ډېر زیات امیدونه و، بیا مطلب کرونا په وجه باندې چې کوم مهنګایي راغله، عالمي طور باندې راغلي و، لکه خلکو ډېر زیات
زمونږه حکومت ته راغولو کنه جی یا ډیر حکومت ډیر امیدونه لکه دې خلکو خلکو ته ورک دار موجوده حکومت والا چې لکه مونږ باران شو نو ودا څوک مونږ را څوک آی خورات نو سره یو پدوا د 3.5 سال غوټ کا سر اوخ کو زمو خلکو نه آ هغه سره مهنګای راغه آ هغه سره اوس لکه دې حالات کې چې اوس الیکشن راځي نو لکه دې موجوده حکومت والا ته مشکله لکه څوک ورته ورکی صحیح دا خو بس دی خو زبردستی والا حکومت وایشتو نو وایشتو چې هغه دلته اوس موټ نه دی ورکړې خو که دې نه بعد دی نو دې نه بعد خو ګټلی نه شي صحیح ده که دا الیکشن دورانیه کې مطلب د دې داسې حالات دی جوړ کړي چې هغه عام بنده اوټه چولی نه شي بیا جی جی نو که داسې یو طریقه جوړه شي چې آنلاین طریقې سره دا خلک خپل ووټ اچھائی نو دا حکومت آغا دا ضرورت سیزن چې کوم دا بس کې نو تاسو په خیال سره دې سال کې دی شي یرا بایجان حکومت خو مطلب مهنګای عالمی طور باندې ول چې عالمی بابا راغه نو یو یم زمو ملک دا مهنګای نه مطلب زمو ملک کې غریب دي زمو کسان لوګو کې ډیر زیات بیروزګار شو ورکی او بالکل نه کدا غا خو زمو دا غا خوراکس کلغه سیستم ورکی بیخی ختم شو صحیح او دغه غریب سره زمنن چې هغه مشکله کې یو وخت وټای مو کړی صحیح او په اخر کې ګرادلګ دا مو چې حکومت خیبر پختونخوا حکومت 2100 روپۍ چې کم دی اغه چې کوم د 1500 روپو نه چا موعظه تنخواه کم ده یا انکم کم دي نو اغه ته بمنګ 2100 روپۍ میاش ورکو چې تاسو خپل ضرورتونه پوره کړئ و دې سره بسل غډیر گزاره وشي نیه ویشته ورو پای خو چنن سره چا سپینش پک ما شومان دی ای هور مانه بس یو ټیم روټای بو خوري دا څه احسان خو بم مانه نه کوي صحیح ډیر مننه مهنور صاحب تاسو کال کړو په خبر نو د کورونا چې کم صورت کورونا نه چې کم د گرانی اصورت حال شروع شوی او ټول په تفصیل سره تاسو باغی باندې خبر وکړه جی قیوم صاحب دا خلک چې کم دی کالر چې کم دی یو د گرانی متاثر دي هم دا خبره کوي اصل کې تاسو ته پته ده چې هر سیزونه ګران شوی دی او زای هغه سوزی چې اور په بلیږي نو اوس ګوره دوی ټول خلک هر قسم طبقه په پاکستان کې د مهنګای نه افیکټ شوی دا متاثر شوی دا نو ډیفینیټلی هر څوک غواړي چې زه په دا موضوع باندې خبرې وکم او زما د اواز څوک اوري او د دې مداوا وشي کم چې ډیره ګرانه ده چې مونږ یو ګورو چې هغه وشي او تاسو خبره کو چې مداوا وشي ډیر خلک دي چې میډیا والا وته مونږ سره خبرې وکاوې نه کوم سره خبرې وې سم نه کی دا باندې لګ دا کو یو کالر تر دوه السلام علیکم وعلیکم السلام جی مونږ سره څوک دي رقم دینا دې جی په خبر نه ما جی جی سبا ویل غواړی تاسو دې دا وای ما چې دا زنګلونه چې کوم یو بس لږه کنه دا اور لګی کنه جی جی دا ګرمي خو همیشه 50 سال نه روان دي جی جی دا مسله نشته اصلي دوه مسله دي چې دا کوم یو چې دا مافیا ده هغه وای هغه ځان پټول لپاره اور لګی خپل دا چې 100 ارب روپۍ ته ونه و لګې دو نو عمران خان له بقا نه چې هغه ریکارډ وګوري چې هغه ونه چرته دي صحیح دي جی ٹھیک دی جی یونیسف تاسو ٹی وی آواز کې لګ کم کې یاد ازه تاسو لګ بدل کې او نو تاسو خپل خبر جاری وساتئ ډیر مننه حاجی یونیسف تاسو په خبر نکال کړه او د سنگلونو په اړه ډیر خپل خبر دی وکړه دا غ بیل انټری سونامي واه چې کوم منسوبې به وي پاک چې کوم ونی لګیدلی و چې دا غي دا دا واقعي زمون په خبر پښتونخوا حکومت باندې یو بلیم دی او دا به هغه پوری چې سو پوری دی بالکل مکمل کلیر دغه شوی نه که خبر کا عدالت کې دا په نیب کې دا فرض کې دا په کار چې دا حکومت د دې کلیر جواب ورکړي د حواله سره مخکیم داسې رپورت سی خبر مخې تر اغلی دی چې په دې کې داسې دی چې غپلې مپلې شوی دا غي پټو د پاره اور لګي یو دا لګي خدا سه اتنټیک سورسز نو سه پر خو زه د دې کې زه یو خبره کول غواړم چې اصل کې د پزنګلونو کې د اور لګیدو یو وجه ده هم ده چې زمونږ په زنګلاتو کې فایر لاین نشته فایر لاین فایر لاین مطلب دا یو داسې لاینی په زنګلونو کې جوړ کیږي
چې کلیټ سپوز په د ځنګل په یو حصہ کې چرته کې اور ولګېدو او هغه اور زی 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 خو هغه زینه داسې خالی کې په مخصوص طریقې سره چې هغه اور چونکه لاندې جاړې وي واخی نو هغه هغه چې کوم زید هغه دونه خالی کړی چې د هغې ځینه بیا اخوا بل نور ځنګل ته چې کوم دی هغه اور نه لګي نو دا هم یو پوینټ دی کوم چې زمونږ په ځنګلاتو کې نشته دی کوم نیچرل چې کوم هغه شوي بیا چې کوم ته رسایي هم ګرانه ده که نه خو په کار ده که نه ګوره جی هر یو کار کېږي خو چې ته زه تاسو چې اوس فارسټري محکمه د څه دپاره ده خو د دې دپاره ده که نه چې د هغې د تحفظ دپاره کار وکړی شي د هغې دپاره چې کوم ضروریات دي د کنزرویشن دپاره کار وکړي د ځنګلاتو دپاره نو خو دا هغه خبرې دي چې هغې فالو کړي او بل دا چې کوم نوي کوم ځنګلونه لګول شوي دي سونامي بلینټري سونامي کې کومې ونې لګې شوي په دې کې داسې هغه شوی دی پریکټس شوی دی نو دا هم یو وجه کېدای شي د ځنګلونو په کار دا ده چې ځای په ځای کنی نو په دې کې اسانه ده اسانه خبره ده چې زه استاد ته ووایم چې په دیزي کې سل ونې دي او دیزي کې اور ولګي دي نو دا اور ځي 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 نو دلته چې کومې سل ونې دي په دیزي کې که یو فایر لاین جوړ شي چې د دې ځینې اخوا بیا نه ځي نشي تللی نو د دې سیزونو په طرف باندې هم خیال ساتل دا بالکل او دا دې دا یو په ترجیحي بنیادونو باندې په دې باندې کار په کار ځکه چې دونه غټه محکمه د ځنګلاتو محکمه دا وموي چې د 15 مئی نه د 15 جولای پورې دې ته دې د فایر سیزن ورته دی چې دیو کې دا اورونه پکې خامخا لګي نو زدا څه خبره شوه چې فایر سیزن دی او دا به لګي څنګه لګي او د دې لپاره وختان لپاره او د نه ته د دې لپاره مختص تا پیسې خرج کوي تا سره یو ورک فورس دی تا سره یو سیستم دی په کار دی چې د مخنیوي لپاره پراپرلی کار وکړي شي کاغذ څونه دو سره اویلیبل ریسورسز دي نو زه وایم چې څنګه د خپل وس او استعداد مطابق خپل کار وکړي ډېره مننه عبدالقیوم صاحب تاسو را لای ګرانو کتونکو دغه زموږ د نن ورځې پروګرام او تاسو هم خبرې وکړې مختلف دغه چې کوم د اور واقعیات ولګېدل په مختلفو ځایونو کې ځنګلات چې کوم دي ډېر په بېدردۍ سره سوځول کیږي او د هغې اثرات چې کوم دي نو هغه ډایرکټ بیا هم په دغه عوامو باندې د ګرمۍ په صورت کې د بجلۍ د لوډ شیډنګ په صورت کې دغه سیلابونو په صورت کې راځي نو دغه بار بار مو پروګرامونو کې دا ویلي دي چې کم زیاده زیاده چې کم ونی دي هغه لګول دي کمی ونی چې ولګي بیا دغه حفاظت هم کول دي او کوشش وکړي چې ونی د کټ کولو نه یا د شند اور لګیدلو نه منه کړی شي او دغه شانی منګه دغه ملک چې کم دی نو سرسبز کو او دغه د کلایمیټ چینج اثرات چې کم دي نو په دغه صورت کې منګه دغه کمولې شو همدې سره د پروګرام ټایم سر ترې زیات وړو الله پامان.